دی ورور ته پوښ کړی دی چې زما کور کې خويندې دي او زه په کور کې دیسی او آلا استعمالوم چې هغه کې دغه خبرې ټیپ کیږي دوی چاته ټلیفون کوي چاته نه کوي نو دا کار صحیح دی او کنه الجواب بالله توفیق دا جاسوسی ده او د جاسوسی نه مونږ اسلام منه کړی یو او کچر ته مونږ جاسوسی شروع کو په هر چا پسې روان شو کنه والله لازم چې ځان بستړی ځان بستړی کو په هر سړی پسې چې دا دسی چلو کو دولی دا چلو کو دولی دیس چلو کم خلک کو کې چې دا عادتی دا غوی جون دا غوی ته پوسو که په خزه باندې چې شکونه کوي ایسې او په خویندو باندې او په لوڼو باندې دی بیماری همیشه همیشه په کشمکش کې او په سوچونو کې او الله په قرآن کې مونږ د دینه منع کړي وو یا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا جاسوسیان به نه کوئ الا دا که د کور مشر ته داسه خبرې پته ولګي څه نښې ویني او د هغې د لاسه شک پیدا شي او داسې بیا څه شی ولګي ریکارډر چې په کې هغوی ریکارډ کیږي نو بیا روا ده خاصې د ځان نه ابتدایي د کارونه کول ده به دې بیمار کړي او دا به دې ستړی کړي او دا به دې ناجوړه کړي په ښځه باندې شک په خویندو باندې شک په لوڼه باندې شک په بچو باندې شک دا د انسان ژوند تباه کوي هکې یو سړي څه ولیدو او دې بیا څه معمولي جاسوسي کوي دې دپاره چې زه دا خبره معلومه کړم نو هغه به جایز وي والله اعلم.